السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې ټول به خیر او د ژوند په مزو کې به، او امید لرم چې روژې به مو ډېر زیاتې ښې تېرېږي. الحمدلله زموږ روژې خو ډېرې مزیدارې تېرېږي. او تاسو ته څنګه پته ده چې دا درې روژې چې دی نو هغه باران او موسم ډېر زیات مزیدارو. باران نه پس چې دی نو نن چې کومه ورځ وه نو نن ډېر زیات مزیدار موسم و، نور راختلی و، او لکه موسم چې دی ډېر زیات نارمل و، ډېر مزه یې کوله. دا تاسو ته مې ویډیو چې دنه دا وړاندې کړه، تاسو کتلی شئ. دا د مینګورې بازار دی، ګرین چوک، او دا مختلف قسمه خلک راغلی دی خپل د حق حلال روزې ګټلو دپاره. څوک پکوړې پخوي، څوک فروټ چاټ خرڅوي، څوک چولی شوپړ، مختلف قسمه آیټمس چې دی نو هغه خلکو ته میلاویږي. تاسو لیدلی شئ دلته کې پکې مختلف قسمه آیټمز دی. تاسو خیال دی چولی شوپړ میلاویږي، ورسره ورسره پیسونه تیاریږي، او دې خوا ملګری دی هغه کې مه خرڅوئ. نو دا مختلف قسمه کسان دي، او هغه روژه کې راوتي دي هغه خپل رزق ګټلو دپاره چې دی مختلف قسمه آیټمز چې دی هغه خرڅوئ. تاسو کتلی شئ ویډیو نه خوند اخلئ او زموږ سره اوسیږئ. سې ما خبره کوله، سوچ مې ځان کې راغی، ما لکه دا روژه په خوله باندې دا هر څه لیدل، او سړی وږی او بل مازیګرې ټایم وي، ورځ ټول سړی لږه تېره کړې، نو دا چې سړی ویني لکه خلکو ته په خوله کې ډېر زیات اوبه راځي. تاسو هم کتلی شئ. تاسو لیدلی شئ سپیشل کچالو دی، ډېر زیات مزیداره ذایقه یې، چېرته لاړئ نو ټرای کړئ، ډېر سپیشل ذایقه یې دی. امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوې، او د داسې خوندورو ویډیو لپاره زمونږ چینل چې سبسکرایب کړئ، او خپلو ملګرو سره شیر کړئ، ویډیو لایک کړئ. انشاءالله نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو. د الله په امان.